औ ला तस्तगफिर लहुम इन तस्तगफिर लहुम 70 मर्रतन फलन यगफिर अल्लाहु लहुम ज़ालिक बिअन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व रसूलिहि वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। दुरूद शरीफ। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबिय्यिल अमीन। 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 दा रवान आयातुना द्री अवेयम नंबर आयात 73 नंबर देखें 73 नंबर आयातना दे आयातुन मुबारकों की उड़ुम्बे द आगे खल्क़ो द हागे डले और द हागे जमाअत जिक्र फरमाइले कम खलक च पा अक़ीदा द कुफर और पा अक़ीदा द निफाक की यो बल सर मरगरी दी। अल्लाह पाक जल्ल जलालुहु सहाबाए किराम तफरमाई ऐद नबी जमाअता चस्ता से इमाम और मुक़्तदा जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई तासी जिहाद की द कुफ्फारु सरा द मुनाफिकानु सरा आओ द दुई सरा सख्ती कवई द दुई पर नर्म खबरों बांधे मुगले गई द दुई पर तुश कसमुन बांधे मदो कके गई द दुई ज़ैद उसे दो अगा जहन्नम दे आओ डेर बद ज़ैद वर्तलो द दुई दे चिकमजी तवर रवान दी। दी आयाती मुबारका की अल्लाह जल्ल जलालुहु मख की आयात की द मोमिनान सिफात ज़िक्र आगुई सराद इंतहाद दरजी ज़िक्र शो आगुई ज़का खौच आगुई द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सुन्नत बराबर दी खपलम नेक कार कई नूरम नेको तराबली खपलम बद न कई बलम द बदो न मना कई खपलम मुंस्क उनकी दी बलतम अमर द मानज कई खपलम ज़कात वर कौन की दी नूर तम द ज़कात द वर कौलो अमर कई कलच दुई प सुन्नत द नबी बांदी बराबर दी नो अल्लाह वई दुई सरा वअदद ज़माद जन्नत और हग जन्नत चिपागी की निहरू नदी हमेशा बदुई उसीगी नुदी आयात न उड़ान दे द अतम रुको द नहम रुको आखिरी आयात मुबारक की अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाइल कि दुई इताअत का उनकी जमा व जमाद रसूल ली न दुई लद जन्नत ज़ेर और का दुई तमोर का वल मुमिनात खुजुत मोर का मोमिनान होता औदीद पारा जन्नतु नदी बहीगी बालांदे दागिना निहरुना हमेशा बदुई पागी की ओ हगा जन्नत चगा द खुशालई जन्नत थे दारसाद अल्लाह द अगा अल्लाह च ढेर लोई दे व रिज़वानु मिनल्लाहि अकबर व ज़ालिका हुवल फौज़ुल अज़ीम। नुरारवान आयात की उस अल्लाह पाक मोमिनान राते ज़ई प जिहाद बांधी चा सरा कुफ्फारु सरा और मुनाफिकान सरा कुफ्फारु सरा ज़का चाहुई जहरन द अल्लाह द दीन ने इनकार की खुदे न मनी अर्च मुनाफिक दे कोई तम खवे और दाम खवे नो अल्लाह पाक कोई जंग वर सरा हो सुठू ने अमात कही
सख्त गुजारुना वर्कई, वगलुज अलैहिम सख्ती वर सरा कोई, नरमी वर सरा मकोई मुनाफिकान सरा। नो दी आयातुन मुबारकओ कि उस अल्लाह पाक द मोमिनानो सिफात मख के बयान करल, दलता द मुनाफिकान व द काफिरान सरा उस अल्लाह मोमिनानो तो जिहाद वर सरा होके पल्लफज दिया अय्युहन नबीयु दा जोर दे दी खबर तच ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पास आउ तुर रावाखलाउ दी खल्को बसे दी नूर पर खबर न पुएगी जिहाद वर सरो के। अवल ददी आयात तर्जमा हो रही बेवर पसी दरा रवान आयात तफसीर व खुलासा हो रही। या अय्युहन नबीयु ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाहिदिल कुफ्फारा जिहाद कवाद कुफ्फार सरा वल मुनाफिकीना औ जिहाद कवाद मुनाफिकान सरा नरमी वर सरा मकवाल्ला हुई वगलुज अलैहिम औ सख्ती कवप दुई बांधे व मअवाहुम जहन्नम औ ज़ैद उसे दूध दुई अल्लाह हुई जहन्नम दे व बिअसल मसीर औ डेर बद ज़ैद वर्तलो दे दुई चिकम जिता वर रवान दी जहन्नम डेर बद ज़ैद रवान आयात मुबारक की उस खुदे पाक जल्ल जलालू यौयुन के ददी मुनाफिकानुना जल्लास बिन सोवैद दे लोई मुनाफिक जल्लास बिन सोवैद दाहगा मुनाफिको द हजरत मसअब रदियल्लाहु तआला अन्हु सरे मुबाहसरागला बहस वर सर कौल खबर पूरी गई चा सरे बहसु मसअब रदियल्लाहु अन्हु सर द चा सर मुना खबर हुई जल्लास बिन सोवैद जल्लास ज़ुइद सोवैद मुनाफिक रागे ओ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी सहाबी ते फरमाइल मसअब रदियल्लाहु अन्हु था वरतवी ओ मसअबा जनाब रसूलुल्लाह वर्त उखुदुल इस्तासी हुई जमंग उस्तासी दा पैगंबर पर हक न दे अलायज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक ओवर मंग उस्तासी पैगंबर मंग उतासी चिकम नबी पर से रवानी दा पर हक न दे अलायज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक द दो कौन सरदार सहाबी ता गुस्सा अगला मसअब रदियल्लाहु तआला अन्हु होता वर्तवी ए जल्लासा देर बद उकल देर खता शोले कद जनाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबगान नवे नो जल्लासा मा बता न सटवाले ज़का नबी अलैहि सलाम फरमाइली जिदुई सरा जंग मकोय दाले वनी स्पिरी नसली लेवनी स्पिरी मसअब रदियल्लाहु अन्हु तो फरमाइल ए जल्लासा वल्लाह चिकला जनाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक नरागे यादा कचीरता में आकाई नामदार सरा मुलाकात शो ए जल्लासा जबोर तस्ता दगा कबीह अमल जिक्र को मौदा कबीह इरादा ते तुमरा मुर्दार सरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक रागे मसअब रदियल्लाहु तआला अन्हु मुबारक रागे वर्तवी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्लास जालिम दासी दासी खबरी कड़ी दी खुस्ता अमर दे जंग वर सरा मक्का में मुंगा जंग ले करे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जल्लास राव गुफ्तो वर्तवी ए जल्लास ए दुसुवैद जोया तासा खबरी कड़ी दी जमंग द नबुवत मुतालक कुरान करीम सोए अल्लाह जल्ल जलालुहु जल्लास ची कल रागे तो जल्लास दरा रसीदु नौलान दी जिब्राइल अमीन रागे
वर्तु या रसूल अल्लाह, अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई कि दुई बता तो उस कसम न खुरी। मसअब रिश्तिया हुई दा जालिमान दरो गए मख जिब्राइल अलैहिस्सलाम दा आयत रवड़ो जल्लास बिन सुवैद राग सोई यहलिफून बिल्लाह कसम न खुरी दा मुनाफिकान द अल्लाह पजात बांधे सोई जमंग दी द अल्लाह पजात कसम हुई दा कसम न खुरी दा अल्लाह पजात बांधे दा मुनाफिक हुई जल्लास हुई ए नबी दरूग नवम मसअब जमा मुतालिक गलता प्रोपेगंडा खोरा करे दा रिश्ते वेमा और रिश्ते नवम द खुदे पजात दा कसम खुरमा और द खुदे पजात कसम खुसुक पना हक न खुरी गोरी वर्दा वाले शैतान पना हक न खोड़ले आदम अलैहिस्सलाम ते ने वेली वक़ासमहुमा इन्नी लकुमा लमिनन नासिहीन। शैतान वेल्यू ए आदम अलैहिस्सलाम ए बीबी हवा तासी दुआडू ताज कसम खुरम दो खुदे पजात बानी जस्तासी बदख्वा नहीं मा खैर ख्वाइम स्तासी बदख्वा नहीं मा खैर ख्वाइम नो याद साथी चिप दरूगु कसम खुरी दाबा पसफी अव्वल की मूरिद औ मरगरिद जल्लास बिन सुवैद मुनाफिक हुई पलान दी दरजा की और ब्याबद दी दरजी जंजीर रसीद लेवी लास द शैतान औ इब्लीस दा जका चिड़ुम बेद दरोगु कसम खोड़ले इब्लीसो और रुस्तु द दरोगु कसम न खोड़ली मुनाफिकानु उसको सुख पर दरोगु कसम खुरीद दी आयात न दे इबरत वाखली कारोबार के कहो कना कसम खुम कवा और खलो मन कारोबार की कसम जायज दे दा चावले जे कसम जायज दे कसम भैया से कि जायज न देखा दो मुसलमानान सुलह रावली द खैर द पारा ओ उस्ताद की माली इस गरज नवी खुरा कसम न बदी बदला जर मिलावी की बिया ओ कदी के मुसल्लाली चुची यो दे वता समले ओ बल वर्ता बरके नो दादी बे तबई द गोरे दगस्तागफल मफाद पर करान मफाद मसाता बे खुराज और मिलावी की बिया बियाम बाकी द बाज उलमा ओ कौल शतची बगैर द दीन द देर कोशिश करे दा खबरतना कसम देर ग्रान दे वली के नंजम बुख्ताना द नसवार पर डबीम कसम दे नसवार डबे थी पटका वही जमाने दे डबे पटकड़े लक माने दे पटकड़े कसम बपियो की हुई दोवारे दर तक इनका खुदा दे पालवा मोड़ के सुमरदा दा कसम नाज़िक शेखकारी जानो सादा मामूली खबर बांधी मंगा कल कल दुनिया न दाम डेरो खोले खान दाम माल न दे दिल तक खुदे पाक हुई उस बता तराशी जल्लास खान नबी अलैहिस्सलाम ता अल्लाह वही मसअब खुदा ता खबर उकड़ा ओ ता जल्लास राखुखते गोरा जल्लास चला शिता ता बजमा पजात बाने कसम की खान अल्लाह वर्ता हुई वो प कसमून गोरे ओ न गोलेगी यहलिफून बिल्लाह कसम न खुरी दा मुनाफिकान द अल्लाह पजात बांधे सोई मा कालू ए नबी मुंगदा खबरी न दिकड़ी मा कालू मंग न दिकड़ी दा खबरी चिकम मसअब ता तरा और रसूले मा कालू मा काले न देवेले मा न दिवेली मा कालू मुंगदा खबरी न दिकड़ी नु दायो मसअब औ यौ जल्लास बिन सुवैद नौ बल्कि दसरा नूर कसान मुनाफिकान नास्तु यो मसअब की मोमिन कामिल ले सहाबी दे नु दे डीरू कसान वैल्यू ची बिल्कुल द जल्लास बिन सुवैद खबर इश्तियादा दा पैगंबर बर हक न दे अलायाज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बर हक पैगंबर दे नु दी सर मुनाफिकान डीरू नजकवी जी मुंग दा खबर कड़े नदा अल्लाह सुई वलकद कालू औ फताकीक सरा दुई कड़ी दा वेली दी ए नबी दासी खबर कड़े दा चिको सोग वर्ता गलत तफसीर की नुगरे अगबम तबाशी दुई कड़े दा औस्ता पशान की चिसुक बेअदबी की
اغا خلق کافر دی زکا کلمہ دو کفری پخلبا نراو استلا اللہ وی تشوینا ندا بلکی کلمت الکفر کلمہ دو کفری دو خلنا را استلی دا کلمت الکفر دی آیات مبارکہ را پتہ اولگی دا چه شان دا نبی کی چا معمولی غنده کی گستاخی اکڑا دا سڑے کافر دے بالکل ختم دے قرآن ہوئی کلمت الکفر دویسے والے یار چھ من گب لگاو من کو گب لگاو دا مصحاب نہ دے بس دا سری تا سمنی اقناس دی یار جی یا رسول اللہ قسم بخورے تو خولاد دا پلار نم گرانے کانا تا دا سبت لگی مرا مور و پلار نہ دڑے گرانے او دا مصحاب نے دے بس دی آسی من گب لگاولے اس نور خبرم کولے او دی دا خبر تیرا ہوئی استلا اللہ وی مصحاب رشتیا وی دا مرداران دروغ وی دا خبیصان ندیوے منا مصحابہ سوشنو من خواہ سے خبر کرے حضرت پیغمبر علیہ السلام تو ہوا من اسے خبر کرے اللہ وی اسے ندا خبیصانو تاسی دا کفر خبر کرے دا کلمت الکفر خدایوی دی د کفر خبره کړی ده او بیا وکفروا او کفر کړی دی دوی بعد اسلامهم پس د اسلام خپلنا دینا پته ولګی دا چې دوی خو ځان مسلمانان ګڼلو ځاني مسلمان ځان ګڼلو ها چې موږ مسلمانان یو او داسې مسلمانان چې موږ ډېر روغ مسلمانان دي کله کله صحابه هم غولولي کله کله صحابه ام غولولی خان مجمع بن حارس رضی اللہ عنہ سار تفسیر مظہری کی واقعہ میں قتل دی منافقان مبارکی دی مسجد زرار جوڑ کرو صحیح جوڑ کرو مسجد زرار دا مسجد زرار جوڑ کرو نو دا نبی علیہ السلام امر کو چا اللہ وی دا ختم کی دا جمعات رنگی کئی وی سیزئی دشپی ورپس صحابہ رارل مظہری تقریباً 12 صحابہ ذکر کری پاگے کیو عبداللہ بن عباس رضی اللہ طالب العلم دام بکی راگا لے ختم اکڑا ورتا بیا حضرت عاصم رضی اللہ عنہ مبارک دی نبی علیہ السلام مبارک تا ناس طور سر خبر کولی نو حضور تو فرمائل چی دغا زبان زان لجماعت جوڑ کا کور پہ زان لے جوڑ کر جماعت کو ختم شکور پہ جوڑ کر اگر ویلی یا رسول اللہ سے پہ کور نہ جوڑو ذکر چی دا اگر زیدے چا اللہ وی ورانے کئی ختم میں کئی ندی بانے کور نہ جوڑو نبی علیہ السلام تو یہ دیر خدا بل صحابی و تو خود لو چی اگر تا اویا عادی رضی اللہ عنہ تا اگر تا اویا چی تبی جماعت جو کور پہ جوڑ کا زانتا آگے ویلے دا کور نشتا آگے پہ کور جوڑ کی وہ آگے بھی زان لا کور جوڑ کو چھ کور پہ جوڑ کو زان لا پدی زیبان نوی داغ بال بچو نشو غربتم پر آگے تردی چھ آگے چرگی روڑ لے پدی کی چرگی کینا ولی پا آگئیو باندے آگا چرگو آگئیو باندے وقت تیر کو ٹول آگئی اسخاشوی خویو بچیم انزے گولو نو صالح بن عدی وی چھے دا آغا زیدے چھے سوکم ورطرازی نو خورز پکی نگوری زو ورطراغلم ما پکی خورز انلی دلا نو بیا پیغمبر علیہ السلام مبارک تبوک تلاڑو سمود آباد آلتا ڈیرہ مودو نبی علیہ السلام دا میشتو سفرو پکی دلتا دا منافقان بیرا غون خدا سپنگیری چکم منافقان دا شل بہوکو چھے بس خو پیغمبر علیہ السلام وقت کے جذباتو کے وہ جماعت زمانگا ڈنگ ڈولو منگ مسجد قباتا نشو تلے بس دانی ازدی جماعت تے آو بس کانی مانی بے راتا اکڑل چھے راتا اکڑل نو سیب اس پدی کی بے امامت سوک گئی نو مجمع بن حارس رضی اللہ تعالی عنہ دا وڑو کیوں دیر کم عمرو خو قرآن کریم ورطا یادو دی بوداگانو منافقانو سوچ داو کو جدا معشوم غولی گی الگ بلتا راشا تالا قرآن درزی ہوئی آو شاباز یہ رسم تکڑا سڑے کنا تیو کار نکے وہی سا وہی منگلا دت دی جماعت کی جمع راکوا آتا منگنشو لے گورا بوداگانو کونٹے با لگو او مسجد قبارانا لری دا نستاب قرآن بخشو زنبکارو شی مجمع بین حارسوی مالا سپتا ہو بس زمور مخشو اللہ اکبر جمع والا شروع کرل
دا بیا عمر سے تخپل واقعہ بیانی دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دنیا نه تله بیا خدا جمعه د پرې خو دیو ارسه پرې خو دیو سډیر مو د بعد عمر فاروق رضی الله عنه تاسو کسان رال چې موږ د دې ترتیب برابر کو هغه وخت کې هم منافقانو عمر سویل تاسو سړی بچی شوی ناس دی کنه هغه ځل خو استاد جمعه اوس زړه دازلم کورونه سيزو مشته والله چلال مجمع بن حارث تغلی راغه و یا امیر المؤمنین و دا کم زره چې تا خلق من کړل و دې کو همامه اصول از امامت کړي دي اور ته مور در باندې وجاړه دا ولي تر را پته نو عمر سے بدا ډېر مور در باندې وجاړه هغه ورته وی نه یا امیر المؤمنین ما ته ثبت وا نبی علیہ السلام نو تبوک یو تر او دې بډاګانو خدای ور زرا غیر کما چې تر حاضر بس مام قران کریم خو یاد خو وړو کې ما بدوی را پسې موږ کولو کله کله به جړلم به ظالمانو زه هډه خوشاله ولم اور ته وی تا ندی اوریدل چې الله وی لا تقم فيه ابدا وی اغه جمعه داو مدینه منوره کې بس تندیل کړه سور کورنګي تک زړ و یا امیر المؤمنین یو درخواست ہے وی ما باندې حد دنیا کی جاری کا بس زکه چې التبه خبر دې خطرناک قیامت ته مې پریدا اسی خبره مې دی پر د تکوله کنه چې منافقان په وخت زمانہ کې صحابه ولم دوکي ور کوي او څنګه دوکي ور کوي دوی قسم خوار دي قسمونه خوري ظاهري خبر برابر دي خو باطن ډیران دي باطنی ډیر خراب دی الله جل جلاله فرمایي وکفروا بعد اسلامهم او کفر کړه دې پس د اسلام خپلنا دوی خو ظاهر کې اسلام راوړو منځونه کول روزي نیولې زکاتونه ور کول ظاهرا غوري خوړه به نه ور باندې وهم او قصد کړو الله وی بما لم ينالوا وهم او قصد کړو بما په هغه چې لم ينالو بیا نمندلو دوی لم ينالو چې بیا نمندلو دوی وما نقمو او دوی بدګنی هغه بدګنی دوی الا ان اغناهم مگر خدا چې مالدار کړی دوی لرا چې مالدار کړی دی دوی لرا الله پاک او رسول د الله الله وتعالى ورکو رسول الله ورته غنیمتونو کې به حصے ورکولې سره دي من فضله د فضل خپلنا فَإِيَّتُوبُوا يَكُ خَيْرًا لَهُمْ پس کچری دوی توبه وباسي الله پاک تا خيرا لهم نغرب وی دوی لرا وَإِن يَتَوَلَّوْا او کچری دوی وګرځیدل د ایماننا يعذبهم الله نو عذاب ورکی دوی تا اللہ پاک عذابا علیما پا عذاب ددناک سرا پا دنیا کی والآخرہ او پا آخرت کی با اللہ رب العالمین دا دنیا جون بهم ذلیلوی دا آخرت جون بهم تباوی وما لهم فی الارض او نبوی دوی لرا پس مکہ کی من ولین سوک دوست دنیا کی بین سو خیر خوانوی ولا نصیر او نہ مددگار دوی روان آیات مبارکہ کی دا امام خازن رحمہ اللہ او دا امام روح المعانی رحمہ اللہ او دا امام ابن کثیر رحمہ اللہ او دا مدارک امام نصفی رحمہ اللہ دی ټولو یو واقعہ ذکر کړی دا پدی آیات مبارکہ شان نزول دی آیات کی فرمائی چی دا روان آیات مبارکہ 45 نمبر آیات 45 نمبر دے کنا دا آیات مبارکہ وی را نازل شوه دے پا حق دا ثعلبہ بن حاطب کی 50 آیات 75 نمبر دا 75 نمبر آیات مبارکہ نازل شوه دے پا بارد ثعلبہ بن حاطب کی یو ثعلب اغا ثعلبہ دا بدر صحابیو دیکھیں لگ دا علماء دا تفسیر دا سے چیر دا کم ثعلبہ بن حاطب دے
هغه دې کدا دې نو پنيز د روح المعاني او د دې مفسرین چې ما کوم نمونه واغسل دا ټول وي چې دا هغه ثعلبه بن حاطب نه دی کوم چې په بدر کې صحابي او بدر کې jihad کړو او به د بدر نه چې هغه راغی نو په احد کې هغه شهید شو نو هغه ثعلبه او دا ثعلبه مینس کې فرق دی دا هغه ثعلبه بن حاطب دی چې دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته راغی ورته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیره زیاته غریبی می ده او دعا راته وغواړه چې خدای مالدار کړي نبی علیہ السلام ته فرمایي یا ثعلبه بن حاطب مال فتنه ده او کمال راغی تانه به ارسه هیر شي هغه ول نه کنا یا رسول الله بس خلق سره مال دې دولت او منګلم دعا وغواړه چې خدای سره مال راګي دا مې ډیر لوی ارمان دی هیڅ کور کې سنشته دی نبی علیہ السلام ته بیا فرمایل چې اے ثعلبه بن حاطب خدای پاک چې کوم فیصله کړی دا کمال چې درکړې دومره ته شکر ادا کول شي کمال سیوا کو به د الله شکر ادا نه کړی شي نه زړه بادوري ما نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته ډیره خله بد دعای ورته وکړه وی خدای ثعلبه بن حاطب ته مال ورکی سبا ثعلبه بن حاطب یو ګډاو یو چيلې واغستاو لکه د چنجو په شانتي بچي ورته راوړل سبا ګډي به دو بچي راوړل ثعلبه بن حاطب 15 بچي راوړل چيلې به دو بچي راوړل ثعلبه بن حاطب و بچي راوړل سبا چيلې به شپږ مې بعد لنګېدله د ثعلبه بن حاطب 3 مې بعد لنګېدله سبا هر یو شی ډبل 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 او خان ګړې بيزي بلا مال راغی ثعلبه بن حاطب د سار ماسپخین مازیګر ماخام مخسن جمع تراتللو د ماخام پورې جمع کوله به د مخسن بتلو واپس د ماخام جمع نه بعد بتلو خپل مال ته نو د مدینې نه مال او وستلو زکه چلته کار کېدل نه مال ډیرو نو داسې غرول امونه واغې ته لاړ ال دې مال سره ور ثعلبه بن حاطب وی مال می ټول او وستلو بار د مدینې د اطرافونه مزل را تسیوا شو بیا برات لل نشما شپمران لاړه ورس کی به یو مانځ تراتلم یوم زبم کول ثعلبه بن حاطب بیا د سی وخراغ چې مال ډیری دل رورو اغازه کې چې ما مال سره ول مال نور التنزه کې دلو مال می نورم بهر وېستلو نورم لاړم دل مدینه منوره جمعه په ورځ براتلم جناب رسول الله سره به منس کولو بیا د سی وخراغه چې مال سیوا شو جمعه تمرات لل نشما ډیر لري په سلاړم قافله بچراله مدینه منوره نامه به تپوس کولو چې جناب رسول الله څنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځلی تپوس اے صحابه کرامو ثعلبه بن حاطب ګورم ناس شو ثعلبه بن حاطب شو یو کس ورته ویل یا رسول الله هغه ډیر لري ځکه پروته مال له رمی دی ګډ دی بيزي دی او خان دی الت مصروف ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک سر مبارک او خزولو خپش چې خ مال سره دی وای یاد ساتي وره حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک آیات کریمه راغه چې اے نبی صلی الله علیه وسلم ستا امت باندې می په زرو کې 25 روپۍ کې خودلې دارنګ ګډو کې دومره حساب سره مال او خانو کې دومره حساب سره مال دامي دربان دي ستا په امت باندې لازم کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو تو فرمایل دعا ملین لال شي او ثعلبه بن حاطب ته وای چې جناب رسول الله فرمایل چې د زکات مال راکا د ګډو نبیل زکات بيزو نبیل زکات او خانو نبیل زکات کله چې دا دوه کسان لاړ ثعلبه بن حاطب ورته ویل وی تاسو نه تپوس کوم چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ نه جزیه اخلي ټیک سره نه اخلي زمنګ مال سره دا په کومه خبره نه راغله یاره
فتنه ده کنه مال سره ټول وای صدا فتنه ګوري ښا ثعلبه بن حاتب وی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایا زرا زم خپلا تپوس کوما چې ولی زمنګ نه غنی تا خدای ټیک ساخلی جزیره نه اخلی سه ززبه درن خپلا الله اکبر قاصدان واپس رال نبی علیہ الصلوۃ والسلام تپوس کی وی ثعلبه بن حاتب مال درکو کنا و یا رسول اللہ ثعلبه بن حاتب وی زخپل ورزما نور خبره پټکړه صحابه وسنه چې هزار نبی علیہ السلام کی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل ثعلبه تباشو هلاک شو ثعلبه بن حاتب سور زباد لس چیلے لس گڑی لس اخان دیرش مال راوستو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ولاړو ورته یا رسول الله دغه مخا مخرم میټول راوستا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو فرمایل رب ذل جلال فرمای چې ثعلبه مال ما تقبول نه دی مال دی واپس بوزا مال دی واپس بوزا ثعلبه بن حاتب مال روان کو واپس لاړو زنگل تا ثعلبه بن حاتب کلا چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا نه لاړو سیدنا ابوبکر صدیق خلافت راغی دی ځان سره په صلحاو مال راوستو ورته یا امیر المؤمنین دا زکات زما دا زکات قبول کا جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائل ورتوی اے ثعلبہ کم مال چی جناب رسول اللہ قبول نکی ابو بکری قبل ولعنشی خپل مال دی واپس بوزا اغیم رد کو دو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دور راگے ورتو یا امیر المؤمنین 200 سر مال میرا استے دے یا امیر المؤمنین دا مال قبول کا اگے ورتو فرمائل عجیب فیصلہ کے پما باندی کم مال چی سیدنا ابا بکر صدیق غاری سور یارد جناب رسول اللہ اگے قبول نکو داغی نولاندی میں آقای نامدار فخری موجودات جناب رسول اللہ قبول نکو عمر بے سنگ قبلی داخلا 200 سر مال دے چے 2000 سر مال راولی منگتا یو زرم خکارینا اولا مال دے بوزا شبا ثعلبہ بن حاتب بے لڑو مالے بوزا دا عثمانی ذنورین دور راگے زان سر ڈیر مال برابر کو عثمانی ذنورین تیرا عثمانی ذنورین متمدہ خبر اکڑا سور زباد ثعلبہ بن حاتب تا بیماری راڑو دنیا نا لاڑو امداسی نور اخا معاملی دا اللہ سر دینا پتہ او لگی دے چی دسی مالم دو خدای نا مغواڑے گوارے او مال چی خدای در کو نبیا دھوکہ مکوئی تا تا خدای پاک 100 روپے در کڑی او پدې کې د 25 روپو زکات خدای له تور کې زور بکو مړه زکات په روزه کې پکا دې سړې ورکی روزه چې راشي وړو کې اختر لاخ دې مړه صحب ځان لمټین والی وړو کې اختر چې راغې زمانہ غټ اختر چې راغې زو ځان به کپڑے واخلي غټ اختر کې به ورکو غریبانو غټ اختر چې راغې زمانہ بل کال ته به یې حساب وکړي به ډبل ورکو سدي خیال دې د ماس بخیر مو چې سړې ما ذکر کوي قبليږي ها د مازیګر من سلور رکعات دے یو سړی وی زی په ماسپخین باندې شل رکعات کوم خدای له د مازیګر دا شل رکعات قبول نه دی ګوري ځکه چې د پیغمبر په سنت برابر نه دی کته زکات دی وی روزه بل روزه ته ورکه خیر ورکوا خدا دی یو کال زکات بل کال کې مداخله وا دا کولای شي چې یو کال زکات مخ کې کال کې ورکی دا کولای شي خدا نشي کولای چې په قصدن باندې دی کال زکات اخلي بل کال سره یوځای کې نه هغه تر مخ کې کا خدا مو ورستو کوا نو سے بداس وشو الله فرمای وامنهم من عاهد الله بعض دوی نه هغه کسان دي من عاهد الله
چې وعده کړی و د الله سره که زه مالدار شوم لئن آتانا من فضله کچیر راکو ما تعالی پاک د فضل خپلنا مال دولت لنصدقن نو خامخا بمونگا صدقه کو د دې مالنا ولنکونن من الصالحین او خامخا بشمونگا د نیکانونا فلما آتاهم من فضله پس هر کلا چې ورکل الله پاک دوی ته مال بخلوا به بخل اکړو پاغي باندې وتولوا او وګرځیدل دوی د الله د نبی د امرنا وهم معرضون او دوی اعراض کوونکیو دا ما چې کوم واقعا بیان کړه دا باندې بیا مزید روح المعانی او امام رازی او ابن کثیر بیا وګوري فاعقبهم پس پیدا کړلو الله پاک نفاقا منافقت فی قلوبهم پسلونو د دې منافقانو کې الى یوم یلقونه تر هغه ورځې چې دوی به ملاقات شي د سره د دې هغه ورځ چې د قیامت دوی به هغه سره ملاقات وشي هغه وخت پورې الله پاک د دوی پسلونو کې بیماری راوسته د نفاق ولی بما اخلف الله ما وعدوا په سبب د دوی چې دی خلاف ورزي کړي وا د الله نه د هغه وعده چې دوی کړي و د الله سره وبما كانوا يكذبون او په سبب دا هغه چې دوی چې دروغ به ویل علم يعلموا آیا دوی نه پوهیږي ان الله چې بشک الله رب العالمین يعلم ما يعلم سرهم بشک الله پوهیږي په پټو رازونو باندې د دې خلقو ونجواهم او په پټو مجلسونو د دوی باندې الله پوهیږي او هغه پټ رازونه د دوی الله ښکارا کړل ا پټ رازونه سو د نبی علیہ السلام خلاف چې کوم بے ادبی کړو وان الله او بشک الله پاک علام الغیوب الله پاک عالم دې په غیب د دوی باندې چې دوی کوم پټ اراده سرګندۍ الله پاک راخکارا کړ الذين يلمزون المتطوعين اغه کسان چې الزام لګي اوس الله پاک یو بل قباحت دوی ذکر کوي دا قباحت سره الله جل جلاله فرمایل او دې ظالمانو با دا هغه صحابه مبارک خبري کولی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته صحابه مال را روان کړو یو صحابي مال پوګه باندې خو داسې مال پوګه داسې را روان کړو را روانو تیز تیز را روانو خوشاله دا خبيسان بیماران ولاړو منافقان یو بل ته اشاره کول داسې پوګه باندې والو وی خیال دې ورته څه خلق لزان خې چې ګنې ما مال روان کړي خدای په مالونو څه کوي خدای ګنې ستاسو مال ته محتاج دی او څنګه تیز تیز روان دی او پوګه باندې خلق ته خي الله پاک ته غصه ورغلا دی پس خو دا خندا وکړه بل یو صحابي دی سیبا داسې وړه غوټه راغسته کور کې جسو ټوله راغسته ور روان دی ابل ته عزت وګور نو دا اوس په دې شرمېږي نه چې روان کړي منافقان دي کنه الله پاک یو را خبرم نه پټي خدای وي الذين يلمزون اغه کسان چې الزام لګي المتطوعين په خیرات کوونکو باندې من المؤمنین د مؤمنانو نا فی الصدقات په صدقو کې والذین او هغه کسان لا یجدون چې نمومي الا جهدهم مگر په قدر د طاقت خپل فیسخروا بس هغه خو دغه طاقت وګنه دغه نو دوی فیسخرون منهم ټوخي کوي دوی هغه خلقو پوری چې دا غوي د وسم دقه کېدل الله سوی سخیر الله جزاء د ټوق باور کړی الله پاک دوی تا ولهم عذاب الیم او دوی د پار الله وی عذاب درناک دے دی را روان آیات مبارکه کی وی بعض علماء چې دا په بار د عبدالله ابن ابی ابن سلول کی را نازل شوه وی دا عبدالله ابن ابی رئیس المنافقین دا مرشو چې مرشو
نو د زوی راغه ډیر لوی صحابي دی عبد الله بن عمر رضی الله عنه پلاری سمره لوی منافق او زوی ته الله پاک کله صحابي پیدا کړي دی راغه نبی علیہ السلام تو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم اپلار میں مر شو سوکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورته وی ویا ز سوکم وی یو خو دی کمیس مبارک راکه چې پلار ته ورواغوندم نو نبی علیہ السلام خپل کمیس ور بیا ورته نبی علیہ السلام ته وی چې یا رسول الله تی جنازه وکا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی لار بشم بکم جنازه ستا نظر را باندې ګران دی چې ته ویلار بشم غنیا کو د سړیتوب یو کارم نه دی کړی خو پیغمبر علیہ السلام له خو پته وا دی ظاهرا خو کلمه ویلې وکنا ظاهرا څه ویلو کلمه که پیغمبر علیہ السلام دی جنازې ته نه وېتلې نو فورا په مدینه منوره کې اختلاف راتللو لکه ډېر لوی رازو نبی علیہ السلام لاړو خو الله ورته وی استغفر لهم بخنا اغاڑی دی لر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم او لا تستغفر لهم او کتورت بخنا اغاڑی دی لرا دا دوار برابر دی مانا دا دی پا حق دعا نقبلو ان تستغفر لهم 70 مرہ کتدتا اویا کرت دعا اغاڑی فلن یغفر اللہ لهم پس ہرگز با اللہ پاک بخن ان کی دلرا ولی ذالک بانہم دا خبر پا سبب دی سراچ بی شک دوی کفرو باللہ کفر کرے دے پا اللہ و پا رسول دا اللہ باندے او سوچ دا اللہ و دا اللہ دا رسول نے انکارو کی اللہ ویزی بخمنا بخن دی ورطا غواری کنا واللہ لا یهدی القوم الفاسقین او اللہ لار نخی قوم فاسقانو تا پیغمبر علیہ السلام امام بخاری رحمہ اللہ دا حدیث راوڑے جنازہ دا عبداللہ ابن ابی نبی علیہ السلام کڑی دا لیکن دا دید جنازہ بعد بیا اللہ صریح آیات راولے گلو اغب انشاءاللہ را روان شپیت بیا کدا اللہ جل جلالہ رضاوا لا تصلی علی احد منهم مات ابدا اگر روان آیات تے پاگی کی بید امام بخاری رحمہ اللہ تفصیلا حدیث میں انشاءاللہ بے اولان دیکھو چھے پیغمبر علیہ السلام دی جنازے نہ بعد اللہ بے حکم راولے گلو دی وقت پوری دی خلق جنازے کے دلی دی نہ بعد بھی اللہ پاک حکم راولے گلو چھے مکوئی اللہم صلی وسلم علی النبی الامین اللہم صلی وسلم علی النبی الامین انشاءاللہ العزیز زمونگا دا احادیث مبارکہ و درس دام یو حدیث باور انشاءاللہ بیابا دعاو کو خواهم دا کنا دا لسپیکر بند کی دا کار نکیا چھ دا رانا گروانے کی دا حدیث مبارک اور انشاءاللہ العزیز عن ابی حمید الساعدی رضی اللہ تعالی عنہ قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکعا فوضع يديه على ركبتيه كأنه قابض عليهما وتر يديه فنحاهما عن جنبه رواه ابو داود والترمذي دا ابو حمید سعدی رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت دے فرمائی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکو کڑا دا مانز نقشہ دا کنا او دوال اللہ سنہ مبارکی پزنگنونو باندی دا سکلک کی خودل لکا چنی ولیوی دا سی بدی زنگنونو باندی اللہ سنہ مبارک لک کی خودل لکا سڑے چیو شیک لک اونی سی بیا او دوال اللہ سنائی دلندی دا مزی پشانتی ٹیٹ کڑی راخ کل لکه سرنګ چې د لیندۍ مزي ټیټ وي دا قرنګي دا دواړه لاسونه مبارکان کلک بالکل ټینګ د مزي د لیندۍ په شان دي راخکلی شوي تر دې پورې چې د دو کونو سردار لاسونه مبارکان د بدن مبارک نه جداو یعنی داسې نو خېټه سره جوخ نو خېټه مبارک سره جداو د بدن
لاسونه بالکل د لیندۍ په شانتي راخکلي نیولیو او دا زنګون مبارک داسې نیولو لکه سړی جو شکلک په لاس کې اونیسي. دا حدیث مبارکو د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بیا وته کړي. دا ابو حمید سعدی رضی الله تعالی عنہ مبارک نه روایت ده، فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام رکوع وکړه صحابه کرامو ته، او په داسې حال کې نبی علیہ السلام رکوع مبارک وکړه چې حضور مبارک لاسونو مبارک باندې زنګون مبارک داسې کلک نیولیو لکه سړی چې یو شی کلک ونیسي، او لاسونه مبارکانی دواړه د لیندۍ د مزي په شانتي ټیټ بالکل راخکلي مبارکو ان تر دې داسې وو چې لکه د لیندۍ مده سړی راکوي نو هغه ټیټ وي. د قرنګي نبی علیہ السلام د لاسونه مبارک ټیټ نیولیو او د بدن مبارک نه لاسونه جداو. دا حدیث د ابو داود او امام ترمذی رحمه الله دی. ان شاء الله العزیز اوس خبر د مانزه د نقشې کو ان شاء الله. سبا زمونږه د بازي مرګرو هغه د درینا مرګرو پروګرام جوړ کړی چې را مونږ بعد کوټ مرکز ته وایو. نو سبا مونږ د کوټ مرکز ته زمونږ شپال ته د غالبا نو که زما شپه التوا نو تاسو دا مهرباني وکړئ چې کوم مرګري دلته یې کنه نو خود ذکر حلقه برابر کړئ ان شاء الله. خو هم ده کنه چې عمل در نه پاتې نشي ځکه دا عمل دی ښا دا ګوره ذکر برکت دی چې دا خدای پاک دا جمعه دومره ډکو دا د خدای پاک احسان دی. دا خبره نورم ترقی سره روانه ده ان شاء الله العزیز. خیلی پشپه باندې به تاسو ته مونږه د احادیث پرانا کې د مسواک فضائل بیان کو. څه شي فضائل د مسواک ان شاء الله. نو د خیلی پشپه باندې به بیا مرګورو ته مونږه زمونږه اورور ساجد امیر صاحب نن تاسو د پاره د ټول عوامو د پاره او د طلابو د پاره د مسواک صدقه کړی دا. نو ان شاء الله العزیز اول به فضائل بیان کو چې ګوره اصل لرګې نه دی صحیح شو، او بیا به ان شاء الله په دې خاطر باندې وخلو چې خدای زمونږ دغه مسواک زمونږه د ټول عمر د خلی د ګناهونو نه د بندېدو دروازه وګرځي، چې غیبت پې ونه کو، ګانې بجانې پې ونه ویو، دروغ پې ونه ویو، په چا بهتان ونه تړو. نو بیا د هغې مسواک خوند وي. یو بزرګو هغې یو مرید ته ویل د بچې دا مسواک استعمالوه، بس هغې مرید ورته ویلې ښه مسواک د یو زړه کې یو مسله وه چې یاره زه د دې خپل استاد نه ورته ویم چې یاره استاد منځونه ښه په ټیم کومه خو ما کې یو عادت دی چې دروغ ډېر زیات ویم. نو د استاد صاحب چې مال داسې وظیفه وښیي که نه چې د دروغ نه مې خدای منې کړي. بعضې سړي یو ګناه کوي نو ورته یاد دی چې دا ګناه رانه کېږي بار بار باندې خپل مرشد او شیخ ته وایي. نو هغه ورته وفرمایل چې بس یو ځلې دا خوله را برابره کړه. بیا ویل چې یاره استاد راته غوسه نشي چې ښه تسبیح زه راړی او دروغ وایې ته ولې دروغ وایې یاره به دا خبره ورته نه کومه وایي. دوه درې ځلې دا خبره راواړوله بیا خو نه کومه ده. اخر دا چې بله ورځ هغه صاحب کشف و خپل شیخ نو دې ته و چې بچیا یوه دوایي در کومه درته دا د ډېرو مرضونو شفا ده. هغې ویل څه وایي چې کوم سړی بچیا مسواک استعمالوي که نه نو هغه د ډېرو ګناهونو نه الله بچ کوي. په چا بهتان نه تړي خدای پاک د بهتان نه بچ کوي، په چا د دروغ الزام نه لګي خدای د دروغ نه بچ کوي، پر دې حرام په دې خوله نه خوري د حرامو نه الله بندي. بعد دې رو راواغس او مسواک خپل کو مسواک چې په خولې شروع کو نو د سره خپل مرګري سره د خپل مرګري معلومه چې دا خدا بلوتي لړ کوي نو چې هغه ورته راغله څنګه چل دی وایي یاره جي خپه کېږم وایي ولې وایي ما به چې مخکې د دروغو ګپ لګولو هغه ما مسواک نه والو او مسواک د نبي علیه السلام سنت دی نو چې زه پې د دروغو نه منې نه شم د سنتو فضیلت به بې څه وي نو دې وجې نه مسواک به په دې خاطر و چې د دروغو نه بچو بهتان نه بچو خو هم ده نو د راروانې جمعې شپې ته خیري شپې ته انشاءالله که زه ملګرو سبا به ونه تلم هغوی ملګرو ټول پروګرام برابر کړی چېرې موږ سره ته کوواټ مرکز ته لاړ شم مالې بلکل به سره لاړ شم نو که هغوی پروګرام نه برابر کړی بیا به بېګا ته هم فضایل بیان کړو او که پروګرام برابر کړی وي انشاءالله نو بیا به د خیري شپې ته فضایل بیان کړو خو هم ده که نه نو سپیکر وکړه چې دعا وکړو ځکه زنانه و اکثر هغوی په دې انتظار وي بېګا هم دا خبره شوه چې تاسو دعا ونه کړه څه مسله وه دعا وکړئ امین
आमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्लाहुम्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। इलाहुल आलमीन खुदा साबित अफ्ततेर शुआ कमंग ना पदरस्त कुरान करीम की पदरस्त अहादीसु के हल्का द मानज़ अविया नूर के खुदा कोताही मंग नशीवी खुदा मंग टोल तमाफ़ी की या अल्लाह द माजिगर च जमंग कम तालीमी पागे की कोताही शु मंग तमाफ़ी की या अल्लाह दा कम जमातुन खुदा च जमंग द जामिईन रवान दी खुदा दा टोल द हिदायत ज़रिया गर्जे या रब्बुल आलमीन द असर पर तमाम उम्मत बांध खोर की खुदावंद मुतआल जमंग सुमर मरगरी अल्लाह च मंग सरमीना कई हाजिर व गायब अल्लाह ही करीम खुदा द टोलो परेशानी द जन पर खुशालो बदले की या अल्लाह सुमर मरगुरु च मुतालबा द दुआ करे दा और दावी पकोरनु के हवाइज दी ज़रूरियात दी अल्लाह दावी हाजतु न पूरा की खुदा दावी बीमारान सेहत कामिल आजिला और नसीब की फरवरदिगार आलमा खुदा ज़मंग दा जामिया द टोल दीनी मदारिस सरत आबाद और तर ताज़ा वो साथी या अल्लाह द हर शरीर द शर ने वो साथी अल्लाह द हर मुफसिद द फसाद ने वो साथी खुदा द इल्म ज़ाहिरी और द इल्म बातिनी लोई मरकज़ और चीना उगरजे खुदा खिदमत तपारे मंग और जमंग दोस्तान और जमंग मुक्तदियान अल्लाह कबूल और मंजूर की दुआ किरुन कम मरगरी चमंग सरा दबार ज़ैन द ताउन की लका दरश व पे खौर शुनूर ज़ैना और दागी मरगुर मंग सरा ताल्लुक द मदरसे पर बिना दे अल्लाह दागी पर जुन के कारोबार के बरकत नवाज खुदा सरे जमंग कामिल ईमान नसीब की अल्लाह कमज़ चिद दीन कार की गिरुन पर इखलास दुआ की या अल्लाह कमज़ चिद दीन कार की खुदाया कागद दावत मरकज़ु नदी कद जिहाद मरकज़ु नदी कद तसव्वुफ हारकावी दी अल्लाह के दीनी मदारिस दी अल्लाह के मसाजिद दी कुरुन दी खुदा के हुजरी दी अल्लाह चकम ज़द दीन कार की खुदा द टोलो हिफाजत फरमाई आखिर वक्त के अल्लाह दास वक्त च फितने डेर दी खुदा मंग द टोलो फितनों ना महफूज साथे कम जनाना मेन दे खोन दे अल्लाह च जमंग दरस कुरान था खुदा पाक पे यखने की बहर नास वे खुदा हर वक्त सरा अगुई खपल दा तबीयत द कुरान और द सुन्नत मुताबिक इस्तेमाल खुदाया अगुई त जन खुशहाली वर नसीब की बचो बांधे खुशहाल की अल्लाह करीम खुदा जन द हया द इज्जत नसीब की खुदा जमंग द महल्ले ना अल्लाह द तमाम उम्मत पारा जमंग दा जनाना और मर्दाना सड़ियो उस पिंगिरी और नौजवाना और तुल्लाब और आवाम और खवास खुदा दा द इल्म और द सुन्नत यो आलिशान नख ओगरजे खुदा मंगटुल पर सुन्नत बराबर की आखिर वक्त मुदाकली मनसिब की ला इलाहा इल्लल्लाह।